تاسو تاسو تروسا زمو چینل نه سبسکرایب کړئ نو اوس یې سبسکرایب کړئ چې زمو نورې ویډیوګانې تاسو ته په وخت ملاویږي. ډیره مننه. ستوني خو لا نه دي راختې. واه ډیره مزه کوي یار، ډیر چکه چای. چې دا لاسوک دی خیر چنګنی تنل تسکه زما مطلب راځه دننه زی ساری غم نه ولی س چل دی توربان بدماشانو گیر کو خنو زو ساوکم اغستا بیسٹ فرینڈ دی تا ډیر خمل گری دی خنی شاوے زما خمل گری زما دزر سر کنا زما یار روکی کمانا مطلب زما یارو خوص ندی اغه زما د پروس یو عام سنه دی خلق را خواګه کی او بیا ور پسې خنداګانی کی دی همیشه د پاره بل کی باسی او زانو باسی او زان در ته حق کاری دی غټ کور کی आवाज ناستی او سوک دی نشتا چنګړې نو وادر سره وک کنا دبا واد کوم چنګړا او ډاکټر سره ته خو ډاکوي نو بیا دل تول راغلی برشه تو ربان هلپ وکا یار روکه کمانا او نو ته خو زغړ سړې شوي غټه صبح غټ کور نیم واغستو مو خو درته سم نخ کارو پلو کا تو پی جنا نه پی جنم زما سوچنه پریک دا اگر تو ربان بدستا د وج مرشي ورشا او اخلاص کا او خدایا ټول عمر می دده پر اخلاص دو تیر شو د خو ز سم زلیل کړم ز یو پیرې زما د پر اخلاص کا ستا د پر ولی هغه د وخت تسا زما تاسو دوانه خوخی خو تاسو کی یو سرم واده نشم کولی تاسو ڈاکوان یه ز پروانه کوم کو ته ډیرم غټ سړی شي او سم پسرو کم پټ شي خو زما نه لګی توریا کو رازا بس سم سنې شم نه تنه ش سمې دی اوس دم رو کا چې دا خر رازات کا کو دی مر شو نو ته ډیر غټ دلې پوي شوې زماري اوه بس ګورا اغه د لرګو منډې ته بوتل دی اوس کوی رخلاصې کا کني روکیگا او نو اوف ټول سوره والا خراب کو زم چې دا کو تک رخلاص کموس اسلامیہ کمزے ولی خیر شتوریا چل لے کار می دی در سرا یار زما غ توربان ملگر چا پ پیسو کیا غوا کڑے دے تے لرگو منڈے تے بوتل دے اگر اخلاص سول دی خدا سے توریا بس در لمبی گا مشا دک دا اسلامیہ خو غ لے اوم زان سرا راولا تا کسان ډیر خطرناک دی زلی او ته پخپل نه شم ویلی زما ته خار پار کیږي ها ټیک ته بیغه مجا وای مورتا هلو کتولیا ته ته سلام ها خو ما ته بری دالې کویلې وکنا دا خو غد گن کپته پچا بده خلص کی کویلې وار وار کلې وو یاره تاسو دواړه کلار شیخا زو سرا کدا منداړو چې دا زه وینم هغه کونټې لالاوی دل ته چرس جوړېږي دل ته ټول ستا په شان ټول انګلی دینو تولیا زه دې ټول له یوانې تکلیم خو دا شاتر چې ولال دې کنه تیزندې توریا کته وای غا پما یاره غلې شه دواړه زه خو تش د چرسو ډیری وینم چې هغه توربان کوتک کم زی دی هله هغه دی روان کړی دی بس زه بره هغه خټ ته خیژم د لیوو نه لږ لرې ودرېږم دا ډو سړی دوی نه دی نه نه لوکشه ګنکپه ما ته پته ده ته به تښتې څه تې دندې لا غوښتې دی مله
علي مدرستك تورابانا. واي تورابانا پاس خیرنا چیزو وی وی کنموری سمی غربولیم سم بینی غربولی تارو دستانی بچه نی رازوس تاسو دوانه دی زه به هغه ګنکب سره لاړ شم ښه ټیک ده شامه تورابانه راخېږه چې ځو زه را خلاص شوم نو ته پوه شوې څه پوه شوې د دې دا مطلب شو چې خپلو کې اتفاق څومره ښیي خلک مضبوطي توریه زنده باد راته ښکاري ته په نشه کې نه نشه کې خو نه یم توریه خو یار توریه حالات خراب دي نو درې سوه روپۍ خوراکه خرچه نشته بیا به یې درکم ښه واخله تشپاڼیا ډېره مهرباني تورنګړیا سخته کې په کار راځي ښه ودرېږه چې وشمارم څومره دي رکشه مړه ما درې سوه وغوښتې نو تا هم درې سوه راکړې زه بس ټیک دي نو په دې خو هفتې والا پیکېجم نه کېږي خو زه ګزاره به وچلو نو تشپاڼیا لکه سیوا به دې راکړې وې که نه داسې کار دې تورابانه ځان پوه کا ما ستا ډیکه نه ده اغستې دویمه خبره اوس مې د لانجې نه راوښکلې خو چې ګورم څه ناسه غل به راله ګورې د غلو منداڼو یې هر وخت په دې زه بچ کوم اوهو نو څه چلو شو توریا زما د بچبن ملګری ښه نو سکې باقي رانه سرمن وباسې زه چرته کار روزګار کوه دا خطرناک کارونه مه کوه ځان به باجه کې پرېږده مړه نو ولې ته د څه دپارې څه شي نو ولې ما ستا د بچکولو ټیکه اغستې نه سه منداڼو ښه ډېره شکریا ډېره مننه د باتلو ګوره تورابانه د سړي زوی شه او چرته کار شروع کا ولې دا ټول خلک چرس خرڅوي سه خو کارونه کوي که نه ښه استاجي ټیک ده استاجي بیا به خیال کوم بیا به داسې نه کوم تاسو ډېره مننه چې تا زه پوه کړم ولې تا ته زه څه ښکارم زه رکشه مړه رکشه توریا ما خو ته زما جګرې یارې خو ته خو زما پلار وختې داسې کار دی تورابانه چې څه بد درمانده راغلی دي نو ما خپل وس کړی دی بس که نه هغه ته د خپل مطلب دپاره کې دومره ښه سړی نه یې ما ته معلوم یې په یو تالیک یې هم خوړلې ده ښه ټیک ته پلاره ته ټیک یې او زه غلط یم زه لاړم نه رکشه تور چنګړه ګورو به په ما به مخه وخت راشي